الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. یو طالب رور پختنه کړی دا چې آیا پاسق انسان پیر جوړیدلی شي او کنه. نو ګورې ورونو، فاسق ګیره خریلی، د ډمو ګډوونکی، شرابي، بې نمازه او دارنګې په نور په فسق او په فجور کې مبتلا انسان هیڅ کله پیر او بزرګ نشي جوړیدلی. صاحب د نبراس فرمای د پیر او د بزرګ تعریف کوي چې الولی هو العارف بالله، ورسته فرمای المجتنب عن المعاصی حتى انه يخرج بالكبيره والاصرار على الصغيره عن الولايه. نبراس صفحه 295. یعنی ولی عارف بالله ته وایي کوم انسان چې کبیره گناهونه کوي یا په وړه گناه باندې همیشه والی کوي، دا د پیری او د بزرګۍ او د ولایت نوځي. مفتی فرید رحمه الله لیکلی دی چې د شریعت نه مخالف انسان پیر او ولی الله نشي جوړېدلی. فتاوی فریدیه جل اول صفحه 399. همدارنګه مفتی صاحب په بل ځای کې لیکلی دی چې بدعتی او جاهل پیر د بې برکتۍ او د هلاکت باعثی. فتاوی فریدیه جل اول صفحه 396. یعنی دا زلزلې، غربتونه، عذابونه او فقر د دغو جاهلو پیرانو د لاسه یې چې اللهم ان ابنی یاده. همدارنګه په دې وطن د عذابونه، زلزلې، غربت او فقرونه د هغو پیرانو د لاسه دي چې بدعتیان دي، په مساجدو کې ګډیږي او په نورو بدعاتو کې اخته دي. د اوسنۍ زلزلم کیدلی شي چې د همدغو رقاصانو، بدعتیانو او د جاهلو پیرانو نحوستي. مفتی صاحب په بل ځای کې فرمایي چې داسې کس چې د طریقت په مقاصدو باندې نه پوهیږي، دغه نه ځان ساتل ضروری دي. فتاوی فریدیه جل اول صفحه 300 او فتاوی محمودیه جل یول صفحه 299 کې لیکلي دي چې د بدعتی او د جاهل پیر سره بیعت حرام ده. یعنی پیر چې په اللهم نه پوهیږي یا د ذکر په وخت کې غرضی او راغرضی، ګډیږي راګډیږي، نو د هغوی سره بیعت حرام ده. بعضې وایي چې فاسق په پیری مه نیسه، لیکن عزت خو یې وکړه. نو زه وایم چې تاسو خو دغه فاسقان په پیری نیولی دي، د دین مقتدایان مو ترینه جوړ کړي دي. په حدیث کې راځي اذا مدح الفاسق غضب الرب. د فاسق صفت چې وکړی شي، خصوصا د نامنهادو ملایانو د طرف نه، او د الله په کور کې صفت شروع شي، نو الله په قهر شي، ځکه خو زلزلې، فقر او عذابونه نازلیږي. د دې عذابونو او د زلزلو او د الله د قهر یو وجه همدا جاهل او بدعتی پیران او د دوی جاهل او ناپوه مریدان دي چې د الله دین ته ډیر پسپکه ګوري، او د الله دین د پیسو د ګټلو دپاره یوه ذریعه جوړه کړې ده. الله پاک دې د دوی د دې فتنې نه موږ ته نجات راکړي.